صلی الله علیه وسلم او خلکو د پاره سه ایمان وروړه دا خبره مناسب نه ده، دا جایز نه ده چې هغه مشرکین د پاره استغفار وغوړي اگر چې هغه د هغه رشتہ دارون وي ورسته دي نه چې هغه ته دا خبره واضحه شي چې هغه د جهنم ولادي. وما كان استغفار ابراهيم لابيه الا عن موعده وعدها اياه. او ابراهيم عليه السلام څخه خپل پلور ته کوم استغفار کولا هغه ایوا وعده وا چې هغه سره کړی و. فلما تبين له انه عدو لله تبرأ منه. کله چې هغه ته دا خبره واضحه شول چې هغه د الله دشمن ده نو هغه ونه د براءت اظهار وکړو. ان ابراهيم لأواه حليم. بشک ابراهيم عليه السلام ډیر نرم دل او ډیر بردبار وو. وما كان الله ليضل قوما بعد إذ هداهم حتى يبين لهم ما يتقون ان الله بكل شيء عليم. او الله رب العزت یو قوم گمراه کوي نه او رستدیدینه هغه ته هدایت وکي حتی کې سو هغه ته واضحه کی هغه خبره چې چشینه به هغه پرهیز کوي. ان الله بكل شيء عليم. بشک الله تعالی هر شي نه خبر ده. ان الله له ملك السماوات والارض يحيي ويميت. بشک الله تعالی بادشاہ د اسمانونو او د زمکو جمع کول او مړ کول کوي هغه. وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. او الله نه علاوه د تاسو څوک دوست او مددگار نشته. اردو کی ترجمہ. كان للنبي والذين آمنوا يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم انهم اصحاب الجحيم. یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور مومنوں دے پارا نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور مومنین کے لیے یہ بات جائز نہیں ہے کہ وہ مشرکین کے لیے استغفار طلب کریں اگرچہ وہ ان کے قریبی رشتہ دار ہوں، بعد اس کے کہ ان کے لیے واضح ہو جائے کہ وہ اہل جہنم میں سے ہیں. وما كان استغفار ابراہیم لأبیہ الا عن موعدة وعدها ایاہ. اور ابراہیم علیہ السلام اپنے باپ کے لیے جو استغفار کرتے تھے وہ ایک وعدے کی وجہ سے کرتے تھے جو انہوں نے ان سے کیا تھا. فلما تبین له انه عدو لله تبرأ منه. تو جب ان کے سامنے یہ بات واضح ہو گئی کہ وہ اللہ کا دشمن ہے تو انہوں نے ان سے برات اظہار کر لیا. ان ابراہیم لأواه حلیم. بے شک ابراہیم علیہ السلام نرم دل اور بردبار تھے. وما كان الله ليضل قوما بعد إذ هداهم حتى يبين لهم ما يتقون ان الله بكل شيء عليم. اور اللہ تعالیٰ کسی قوم کو گمراہ نہیں کرتے بعد اس کے کہ ان کو ہدایت مل جائے یہاں تک کہ واضح کر دے ان کے سامنے کہ کس چیز سے پرہیز کرنا ہے. ان اللہ بکل شیء علیم. بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز کو جاننے والا ہے. ان اللہ له ملک السماوات والارض. بے شک اللہ کے لیے بادشاہت ہے آسمانوں اور زمینوں کے. یحیی و یمیت. وہ زندہ کرتا ہے اور مارتا ہے. وما لکم من دون اللہ من ولی ولا نصیر. اور اللہ کے علاوہ تمہارا نہ کوئی دوست ہے اور نہ ہی مددگار. داسی وشو دی حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم ترو ابو طالب نمایوا او دا ابو طالب چکم دا دی اغا کنیت و اخفل نمای دی اغا عبد مناف. نو دا ابو طالب بوندی مشہور دیر و دی حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم سر دیر مینا کولا. حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم تو سوٹول تا پاتی دا پیغمبر علیہ السلام بچپن نه یتیم لور خې کوم دا دوی مور په ګېډې او څو فوت شولو مور یې چې شپږو کول شولو پیغمبر علیه السلام بیا مورا و فوت شوله بیا نیکه ته ور فوت شولو څو کولای نیکه شمدای او عبدالمطلب بیا نیکه ونه فوت شولو. نو هغه نه بعد ابو طالب دی حضور اقدس صلی الله علیه وسلم پرورش وکړل. نو ابو طالب او حضور اقدس صلی الله علیه وسلم د کفارو ډیر کوشش کولو سره پیغمبر علیه السلام ته تکلیف ورسوي خو ابو طالب چې د قوم په مشرانو کې وو نو لہذا د دې وجې نه به قوم دې ته څه نه ویل. زر د زود بروغلو دي ته به ګیلا وکړه دا ور یاره د سمبول کا کني مو صبر پیمانه نور لبریز دي خو دی به بیا څه کوم دا کنه کوشش کولو پیغمبر علیه السلام یعنی هر مشکل کې دې سره ویلو. خیر وخت تیریدو د ابو طالب دی وفات ټیم روغلو خو دی ایمان نه وراوله. نو حضور اقدس صلی الله علیه وسلم ته اطلاع ملو شوله څه ابو طالب ډیر خراب تا او اخیری لمحات دي اندازه د سیدات لکه بچکی گنا. نو دی ټیم کې اوس ابو جهل او امیہ بن خلد هغه ولا کوم مشرون دي کافرونو او ته عیادت ترغلی دي ان اوستي پیغمبر علیه السلام ته چو دا اطلاع ورکړه تر د خندا. نو پیغمبر علیه السلام ویرغلو په بیړي نو خپل ترته ویلو څو چاچا کته کلمه وایي لا اله الا الله محمد رسول الله دا کلمه وایي. نو زب دی پوزیشن کې وو چې قیامت پورې جی الله رب العزت دې تو سفارش وکړه چې الله رب العزت دې تو مغفرت وکړي. نو چې څنګه دې دا خبره وته وکړه چې ابو جهل وته یي
چې ته په دې ټیم کې د عبدالمطلب دین پرېږدې. خیر پیغمبر علیه السلام خپله بیا ورته خبره دوهره وکړله ته صرف یو ولې لا اله الا الله وایه چې زه الله رب العزت بیا ګویي ویر کوم او الله ته به زه تو سفارش وکړم الله به تو مغفرت نصیب کړي. ابو جهل بیا ورته دا خبره وکړه چې ته به دې ټیم کې د عبدالمطلب دین پرېږدې. نو دریمې پېرې چې کله پیغمبر علیه السلام ته ویلو ابو جهل ورته دا خبره وکړله نو دوی ورته جواب کې دا ویلو چې زه دې ټیم کې د عبدالمطلب په دین منې یم. بس دا خبره یې وکړله او دې سره هغه وفات شول. وفات شولو ظاهره خبره ده چې دغې دنیا نه په هغه باندې نه لوړلو. نو حضور اکرم صلی الله علیه وسلم خپلو حضرت علی رضی الله عنه زوی و. نو حضرت علی رضی الله عنه نورو کسانو ته وفرمایلي چې دا بس لوړ شي انداسې اسلامي طریقه خو کېږي نه ورسره جنازه چې شه بس انداسې یوه کنده ورته وکنده او ورکې خاښې. نو دې سلسلې کې بیا الله رب العزت او پیغمبر اسلام ډېر زیات خفا شو ډېر زیات دلګیر شو هغه شولو که نه دلګیر شولو. نو پیغمبر علیه السلام خفاو. نو الله رب العزت یو آیات دار نازل کړل چې انک لا تهدی من احببت ولکن الله یهدی من یشاء. د شلمې سپارې کې ده پیغمبر علیه السلام ته الله رب العزت وفرمایلي چې د هدایت ایتو لوس کې نه ده چې ته چوته خواښه شي ته به هدایت ویل کې ولکن الله یهدی من یشاء. د هدایت ویل کول دا د الله په لوس کې. او بیا دغه آیات الله رب العزت وفرمایلي. اوس بیا داسې وشو چې حضور اکرم صلی الله علیه وسلم د ابو طالب متعلق پیغمبر علیه السلام بیا دعاوې کولې به کولې چې یا الله ته وبخښي نو مغفرت یې نصیب کړي. نو الله رب العزت بیا دغه آیتونه ورته نازل کړلو چې ما کان للنبي والذین آمنوا ان یستغفروا للمشرکین. نو حضور اکرم صلی الله علیه وسلم به خپل تره دپاره د مغفرت دعا کوله. نو د نورو مسلمانانو به د هغو پلارون نیکونه کفرون مړو د پیغمبر علیه السلام دیکھا دیکھي به هغه دعاوې کولې چې یا الله زموږ پلار نکاح وبخښي حالانکه هغه کفرون. نو الله رب العزت یې آیات ممانعات ورته وکړل چې نه چې کوم سړی کافر د دنیا نه لوړ ده هغه ته به د مغفرت دعا نه کوي چې د هغه کفر باندې خاتمه یقیني وي قرائن او علاماتونه د اندازه ولګېږي چې دا سړی دغې دنیا نه کافر لوړلو نو هغه ته به د استغفار دعا نه کوي. لہذا البته علماء کرام دا فرمایي چې ژمدای کافر څه وي هغه دپاره دعا جایز ده. څه مړ شولو بس بیا هېڅ قسم دعا هغه دپاره نشي کوی. څه ژمدای وي هغه دپاره ته د هدایت دعا کوی شي استغفار ورته په دې نیت غوښتی شي چې کني یا الله هدایت ورته نصیب کړي چې هدایت یې شي نو هغه نه باندې وبخښي. نو بهرحال څه ژمدای وي نو هغه دپاره خو دعا کوی شي خو چې کله مړ شولو بیا نه کېږي. بل جدي جو کې دا فرمایي چې نبي صلی الله علیه وسلم مؤمنانو دپاره دا جایزه نه ده چې مشرکینو دپاره دعا کوي اگر چې هغه د هغو ډېر رشته داران. اچھا بیا داسې وشولو چې یو صحابي خپل هغه ته دعا کوله. ځنه صحابه کرام داسې وو چې هغو به لکه ما درته کیسه وکړله خپل پلار نیکه ته چې کافرون وو هغو به دعاونې کولې. نو هغو ته دا ویلی شو چې الله رب العزت دا ممانعات وکړلو تاسو خپل پلار نیکه دپاره دینه باید دعا نشئ کولی. نو هغو بیا دا اشکال پیش کړلو چې یاره بیا د ابراهیم علیه السلام به څه کله خپل پلار دپاره دعا کوله نو هغه پلار ها کافر وو. نو الله رب العزت د بل آیات کې وما کان استغفار ابراهیم لابیه الا عن موعده وعدها ایاه. ابراهیم علیه السلام ولا خبرې جواب الله رب العزت بیا ورته ویل کړ چې دا ابراهیم علیه السلام به خپل پلار ته دعا کوله د هغه واقعه داسې وه چې ابراهیم علیه السلام خپل پلار ته دعوت ورکولو د دین ورکولو ته آن کې پلار به روزانه ورسره په دې باندې جګړې کولې چې ته الټا د دین پرېږدم مو ته څه دعوت راکوې. خیر اخري چې کوم د کور نه وشړل وته یې چې وځه بس د کور نه جدي دې زته به ځای ته راوستل پلار نه کوله دین د پرېږدول نه وي وه دین در مسله ده. نو داسې کله کور نه ونوتو نو دوی ته ویلو ابراهیم علیه السلام خپل پلار ته ویلو چې زه به چې کوم دا که نه ایتو دپاره هغه کوم استغفار کوم دعا به زه ایتو دپاره کوم استغفار به زه الله نه طلب کوم ایمو هغه خو دا واس شتونه دعوت خو مې درته ډېر کړ دعوت ختم معنی نه خو الله نه بې غواړه چې الله به تو وبخښي. نو چې کله ابراهیم علیه السلام ته وروسته بیا اندازه ولګېدله چې یاره مو پلار خو چې کوم د دغې دنیا نه وشه کافر لوړ ده لہذا بیا ابراهیم علیه السلام هغه دعوا بند کړله. نو دې ځای کې چې کوم دا که نه حضرت ابراهیم علیه السلام ولا خبرې جواب الله رب العزت ورکړل وما کان استغفار ابراهیم لابیه الا عن موعده وعدها ایاه.
ابراهيم عليه السلام څخه خپل پلور ته دعوه کوله استغفار به غوښتلو هغه دی وعده سره کړی و ته کور نه وته ته ویلی چې زه به تورې بار استغفار فلما تبين له انه عدو لله وتكلا ابراهيم عليه السلام پوښولو چې را دغه د دنیا نه کافر لور ده تبرأ منه نو بیا براءت اظهار ونه وکړلو بیا ونه براءت وکړلو بیا وتدعو نه کوله لہذا چونکه حضور اکرم صلی الله علیه وسلم څکله ابو طالب وفات کېدو نو پیغمبر علیه السلام څکله پوښولو چې دغه دنیا نه دو بيدینه لورلو نو ځون سره پیغمبر علیه السلام دا ویلو چې زب اوره پرې توتا الله نه بخنه غوڼه ته پر ځخ خپل رب باندې نه وکړه چنانچه الله رب العزت دا بیا یعنی پیغمبر علیه السلام او ځنه مفسرین دا فرمایي چې دا آیات خو څوک دا کنه دا سوره توبه دا انمی هجره کې نازل شوه او ابو طالب څوک دا کنه هغه د پیغمبر علیه السلام د نبوت په لسم کول کې وفات شوه یعنی د سوایت په دغه خبرې باندې تقریبا لاس ول سکولا دول سکولا تیر شي یا دیار سکولا هغه نه بعد سکون دا کنه پیغمبر علیه السلام یعنی د سوایت د لاس دول سکولا پیغمبر علیه السلام د دې لپاره دعاونه وکړل هغه نه بعد الله رب العزت ممانعات راوستلو څو کوم دي ته پلور نه کافر دي هغه ته هغه نه کوي دعاونه بوته نه کوي ویلي چې هغه دی الله دشمن ده اوس صحابه کرام زیاتن اجمعین زړه کې لک خپا شول دا خو مونږ ګناه وشوله الله رب العزت طرف نه دا شای مانیو څخه خپل پلور نه کافر ته دعا نه کوي او موږ لګیا دي دعاونه ته کړی دي نو په دې خبرې هغه سره خو وړي وړي خبرې مون وي مونږ منای منو خلو کنه چې کوم دا کنه خلکو نه د کروڑو روپیو چې د دونه هړب کړی وي هغه ته نه خپا خو هغه پښتنه وکاو ته مولوی صاحب دغه د کور کې چې منګي دي شي دغه مړ کول جایز وي کنه جایز لاس مړی بکړی وي پښتنه بنه کوي چې مولوی صاحب د لاس مړی مکړی دا مخ کړی دي کنه دا باد کړی اکور کې منګي کله کله راغی شي کنه مو ته خلک چې مولوی صاحب د منګي ولا هغه څنګه چال د دوی ته و چې دا ګناه نه ده نو زه ته نن زماني مسلمان ته دا پرېږ دا چې خالي سړی ما مړوا نور کواته څه کوي مو چې کوم دا کنه یعنی مو په سوچ باندې تعجب ده چې یو طرف ته مو خلکو نه د لکو د کورو جیدونه هړب کړي په دکانونو کې مو جیلی شیون خرڅو ایکسپایر شیون به خرڅو خلکو سره به غلط بیانې کوو کپڑا به وته کوم دا کنه څلور میټر یو کو وی بګو څلور غاسا یعنی هر شي کې کاسوب خپل بېمنی لړکی ولا خپل تلی کې بېمنی او مطلب دا شری سي اربانی ولا خپل په اربانی کې بېمنی مزدور کور سړی خپل مزدوري کې بېمنی هر سړی بېمنی کوي او هغه ځکه به هغه پښتنه نه کوي چې یاره مولوی سي موهنن څوک دا جمعته کې موبایل چارجینګ ته لګول او دا څه ګناه نه لري ته سړی هغه پرېږدوا خپل ځون د سام کړه خپل هغه بهرال نو صحابه کرام چې ترجمین خدانه منای مون نو هغه خو دغه شی ته خپکیدو نو فورا تشویش کې مبتلا شو دا مو څه غلطي وکړه نو الله رب العزت آیات نازل کړل چې وما كان الله ليذل قوما بعد اذ هداهم حتى يبين لهم ما يتقون یو قوم الله رب العزت هدایت نه بعد گمراه کوي نه څه پر یو ته یلی نه وي چې دښینه ځون ستا تسلی او تویر کڅ کلی تاسو ته مو اول نو ویلی چې دښینه ځون ساته لہذا تاسو هغه کړی دي هغه کې تاسو نه یې کړه چې ممانعات تاسو ته مو کړه نو لہذا هغه باندې ما خپکیږي چې تاسو نه ګناه شوی دا هغه کې تاسو مجرمین نه ویلی حتی یبین لهم ما یتقون مو تاسو ته دا تفصیل نو بیان کړه چې د شینه ځون ساته اوس مو ته ویلو دینه بعد څه کوي بیا بدر باندې له ملک السماوات والارض الله تعالی له عبادت شورا هغه شم دی کول کوي مړ کول کوي د چو مغفرت چو ایمان سره لورو دغه دنیا نه چو ایمان بے ایمان لورو د پیغمبر اسلام تر ټول عمر د پیغمبر اسلام خدمت وکړل هغه ته د ایمان توفیق ویل نه شملو ابراهيم عليه السلام پلور چې د دوی لوی جلیل القدر څنګه ته ابو الانبیاء نه لشي هغه پلور څنګه دغه دنیا نه بے ایمان لورو الله رب العزت فرمایي ته زبات شوې په خبرو زه پیګه تاسو نه پیګه تاسو خپل ایمان فکر غام کای واخر دعوانا الحمدلله.